بسم الله الرحمن الرحيم د شمشاد لزون قدمون دن کو سلام پر تاسو وخت مو بخیر خدای دې کړی چې خو خوشاله به یاسي او له خو خوښي څخه ډکه شپه مو هم را پیل کړی دي بیا هم را بات خبرونه ده تاسو په درانه خدمت کې سره د خپل ټولو تخنیکي همکارانو حاضر ما هیله مند مچ تاسو ټول د خبرونو تر پای شی بور سره ملتیا وکړو او را بات خبرونه را سره تر پای وګورې قدر مولیدون کو من کوشش کوم چې همیشه پر بات خبرونه کې لزان سره هغه ځوانان د مکو راوړو چې دی په قچاقي لارو باندې اروپا ته سفر کړی او په دغه سخت لارو چې تللی هغه چې ګډمات زخمی یو څه جوړ خپل ګران وطن ته راستنیږي نو کوشش کوم له دوی سره اړیکه نیسو راغواړو پر بات خبرونه کې لزان سره د مکو دوی د ستړي سفر قصې ورڅخه په دې خبرونه کې اورو چې کله دوی له خپل کور څخه حرکت کوي قاچاقبر سره چې اړیکه نیسي کومې خبرې چې قاچاقبر ورته کوي په هغو لارو کې چې کومې ستونزې مشکلات وي دوی ورسره مخ کیږي د پولیسانو رابلدانو قاچاقبرانو غلو له خوانه چې له کومې ستونزې مشکلاتو سره مخ کیږي هغه ځوانان چې ډیری د غلو سره ګروګان پاچه کیږي چې ګوتې ترېنه پرې کوي غوږونه ترېنه پرې کوي ویډیوګانې ترې کوي د دوی کورنۍ ترې رالیږي او د هغې په بدل کې پیسې ترېنه غواړي کوم ظلمونه چې په دغو لارو کې له دوی سره کیږي له کومو ظلمونو سره مخ کیږي نو موږ کوشش کوو چې دغه قصه په دغه خپرونه کې له دوی څخه واورو چې تر څو هغه ځوانان چې ناخبره دي دلته ورته کورنۍ کور خرڅ کړي پیسې ورته قرض کړي موټر ورته خرڅ کړي کورونه ګرو کړي ځمکې ورته خرڅ کړي په دغو قاچاقي لارو باندې لیږي ځکه ډیری په دې کې ناخبره وي چې په دغو لارو باندې ځي او قاچاقبر سره چې هم ډیری کسان اړیکه نیسي نو مخامخ ورسره لیدل نشته دی په ټلیفون ورسره اړیکه نیسي او قاچاقبر چې کومې خبرې تاسو ته کوي نو تاسو مجبور یاسئ په هغو باندې عمل وکوئ ځکه تاسو لیدلی نه دي هغه لارې هغه مشکلات تاسو لیدلی نه دي قاچاقبر چې تا ته هر څه وایي ته مجبور یې هغه ومانې تم ځان سره فکر کوي چې ولا لارې ټولې دغسې اسانې دي مشکل نشته دی نو نن شپه هم راسره په خپرونه کې یو ځوان دمه ده چې حیات الله نومیږي اصلا د ننګرهار ولایت اوسیدونکی ده دا هم د کور ډیرو مجبوریو پر مخ کړی او غوښتل یې چې دغسې ایران ته لاړ شي د ایران نه پسې دغسې ترکیې ته او دغسې پسې اروپا ته دا چې په دغو لارو کې په ده باندې څومره ستونزې مشکلات تیر شوي تقریبا شپږ میاشتې ده په ځان زحمتونه تیر کړل خو هغه کوم چې ده ټارګېټ و امید و ارمان یې و هغې ته ونه رسېده او بیرته خپلې کورنۍ ته راستون شو دا چې کومې ستونزې په لاره کې ولیدلې له کومو مشکلاتو سره مخ شو کومې سختیانې ولیدلې په افغانانو باندې په دغو لارو کې کوم ظلمونه کېږي له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږي هغه به نن شپه له دوی څخه په خپرونه کې اورو او هغه مسافر وروڼه چې دم ګړۍ زموږ خپرونه ګوري د کار په ساحو کې یاست یا یې رسېدلي یاستئ دا په لاره چې کومې ستونزې تاسو لیدلی دي اوس هلته د کار په ساحو کې یاستئ له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ یاستئ کولی شئ خپلې ویډیوګانې وکوئ موږ ته راولېږئ موږ پر آباد خپرونه کې تاسو ته نشروو زموږ د واټساپ شمېره ده 0 3 9 9 1 1 6 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږئ او هغه مسافر وروڼه چې تازه راډیپورټ کېږي هغوی هم کولی شئ په همدې شمېره راسره اړیکه ونیسي راشي پر آباد خپرونه کې راسره د مشه او د خپلې مسافرۍ قصې راسره دلته وکړي حیات الله ورور تاسو ته ښه راغلاست یم ستړی نه شئ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه هم په خپل وار سره د شمشاد تلویزیون کارکونکو او لیدونکو ورته سلام وړاندې کوم نو ډیره مننه سلامات او خوشاله اوسه چې راغلی خبرونه کې در سره برخه واخیستله حیات الله ورو رازو ستاسو د دې ستړي سفر قصه له تاسو اورو څنګه مو دې سفر ته ملا وتړله ستونزې مشکلات څه ول چې دې دومره راګیر کړی وي ځورېدلې دردېدلې او په دغه سختو لارو دي اروپا ته زړه ښه نو څه مشکل کور نه و اقتصادي ورور مې په وظیفه کې و نو هغه یودم بیکاره شو بیکاره شو زه دلته راغلم کار مې کوو د رختو دکان کې د رختو دکان مې کار کوو کله به یې 100 لاکړي کله به یې 50 لاکړي کله به یې 200 راکړي نو هغې کې ډوډۍ ما خپله خوړله نو نه به کېده چې زه کور ته ورور ته مور ته پلار ته فامیل ته خرچه ولېږم نه مې شکوه ټول زما په غاړه وه نو بیا مې یو ملګري سره رابطه ونیوله هغه په ایران کې و ما ته ویلې دي چې دغسې راځه نو پیسې دې زه ورکوم دلته څه ډېر دردولي څه ته ډېر خفه ولې دلته چې ورونه به مې ګرځېده به هسې لا ګرځېده ما ته به یې زنګ واخلو پیسې راولېږم ما سره به نه وي فامیل به مې پلار به مې مریض و زنګ به یې راواخلو چې پیسې راولېږم ما سره به نه وي ما ته خپل وجدان مې نه منله چې زه باید داسې ژوند وکړم چا ته لاس ونیسم تا دلته کابل کې کار کوو ما په کابل کې کار کوو کورنۍ ننګرهار کې وه کورنۍ مې ننګرهار کې وه هغوی به چې کور کې څه ضرورت کېده تا ته به یې زنګ وکړ ما ته به یې زنګ وکړلو چې زموږ داسې یا اوړه نشته یا نور مرستیا ده
نو ما ته پیسې راولېږه. نو ما به چې خپل کار والا ته مې وویل چې ما ته پیسې راکړه، نو هغه به ویل چې دومره دې معاش دی، دا معاش دې واخله، نور به ما ته دومره نه راکوي چې زما مرستیا مې پېښه یا مې کور ته خرچه پرې لګلې وه. ورونه مې ځوانان وو، نو نشي کولی چې هغو خرج مې پوره کړی وی. کار هم نه و. سل دوه سوه به راکړې، هغې کې به سل یو نیم سل روپۍ داسې کور ته به ما پاتې کېدلې، هغې کې به ما ډوډۍ مو خوړله، نو چی به کور ته نه پاتې کېدو راته. نو بیا مې یو ملګري ته زنګ واخلم، زه خو داسې تصمیم مې نیولی چې ایران ته لاړ شم. نو هغه بیا ما ته وویل چې راځه، زه دې کچاکبري هم ورکوم او پیسې دې زه لارې خرچه هم زه درلېږم. ما ورته وویل مانیلا ځای لارې خرچه مه رالېږه، دغې میاشتې معاش مې اخیستې او څلور زره روپۍ راسره وې. نو دا مې راواخیستلې، هغه ما ته وویل چې دا څلور زره ته راواخله، نور پیسې دې کچاکبري زه درکوم. نو حرکت مې وکړ دې نه کمپنۍ ته، کور ته مې زنګ ونه وهلو، پلار ته مې زنګ ونه وهلو، ورور ته مې زنګ ونه وهلم. داسې مول پلاری چې سره خدای په معنی خو خدمت نه کوله لاړ، هیڅ خوښه مې ونه کړه، بس همدې نه روان شوم. داسې چې ته له کوره د مور نه لیدلی، د پلار نه لیدلی، کورنۍ دې ټوله ونه لیدلی، او دا لاره هم مرګونې لاره ده چې ډېری ځوانانو پکې خپل ژوند له لاسه ورکړ. او په داسې حالات کې د دې ځای څخه تللی چې ته د کورنۍ نه لرې وې، ته د زړه ته درېږه. چې مالې چې اوس کور ته لاړ شم، مور او پلار مې نه پرېږدي. هغه وویل چې دلته خیر دی، زه خدای مې مهربانه شي، همدلته به خدای هر څه راکوي. نو مالې که زه کور ته لاړ شم، مور مې نه پرېږدي، پلار مې نه پرېږدي، ځورېږي. نو زنګ مې ورته ونه وهلو چې زه لاړ شم ایران ته ځم. او دوه میاشتې مې دلته تېرې کړې وې په کابل کې، کور ته مې هېڅ زنګ ونه وهلو چې زه ځم، کور ته مې ونه راغلم. همدې دوه میاشتې مې دلته تېرې کړې وې کابل کې، هېڅ مور او پلار مې نه وه لیدلي. همدې ځنه مې حرکت وکړې نیمروز ته، نیمروز ته مې چې حرکت وکړې، ورور ته مې زنګ وهلو، هغه بېکار و، هغه ته مې زنګ وهلم. دغسې زه وروره راورسېدم نیمروز ته، زه ما تصمیم نیولی چې زه لاړ شم ایران ته. نو هغه ما ته وویل وروره څه مشکل لرې، څه وجه ده؟ مالې دغسې نه کېږي، زه نه غواړم چې مثال زه دلته پاتې شم، نور کار نشته، زه یو ځوان خرچه لرم، کورنۍ ستونزې دي، قرضداره کېږو نورم مانې نه. هغه وویل زه ځان دلته به خدای مهربانه شي، راځه بېرته. نو دې څو پسې مه ګرځېږه چې لارې سختې دي، مرګ پکې دی. ما نه زه ځم، ما ته وویل پیسې کومه دي؟ نو ما دغسې یو ملګري را سره واده ایښې ده چې زه پیسې درکوم، ته خالي دلته راشه. نو ورور مې ما ته دومره مې وویل دې ملګرو باندې اعتبار مه کوه، دا ټول بې وفایي درسره کوي، په درد یې نه خوري. ما نه زما زما ملګری دی، مانې نه داسې به سړی نه وي. خو روان شوم، حرکت مې وکړې، حرکت مې چې وکړې نو اول پاکستان خاورې ته ورسېدو. ما سره څلور زره روپۍ جب کې وې. پاکستان خاورې ته چې ورسېدو، هلته کچاکبرانو اول په دې نیمروز کې، په دې نیمروز ته چې لاړو، نو موټر کې کېنو، دوه دقیقې لارې راکړه خپله د کچاکبرانو، دوه دقیقې لارې راکړه، زر افغانۍ غوره نه واغېستلې په موټر کې. وای ته مونږ موټر کې راوستې خفګا ته، هغېز نه چې بارولو، نو پاتې درې زره روپۍ راسته راشي. دېز نه چې پاکستان خاورې ته واړولو، پاکستان خاورې کې کېنو، هلته بیا جیکړو ټولو چې جیک شي وېدولو، هلته راته وي دوه دوه سوه تومن، هلته ټول کوي دوه لکه تومن. نو چې هغه ورته ټول کړه، هغه مو واستو. نو پاتې ما سره پیسې ډېرې کمې شوې، حرکت هم وکړې لاره کې، نور به چارجې ته تلو. موږ سره کچاکبر داسې خبره کړې وه، کچاکبر ما لیدلی هم نه و، خالي زنګ مې ورته وخلی و چې دغسې زه ایران ته ځم او پیسې زر ته ورکوم. خو ما ته ملګري ویل زه درلېږم، چې دی والا خلاص و. نو ما سره پیسې ډېرې کمې پاتې شوې، زه روان شوم، حرکت مې وکړې. نو هر موټر ته به چې خېجولو، موږ ته به ویلې سل تومن نه کوي، پنځوس تومن نه کوي، زر تومن نه کوي، دغسې ټول کار په پیسو، ټول په پیسو باندې ورځ کوي. نو ما کچاکبر ته زنګ واخلم، ما دغسې موږ نه خوارځي کې پیسې اخلي، او تا خو موږ ته داسې ویلي وو چې تاسو نه په موټر کې روپۍ نه اخلي. زه ځم غم خورمه، بیا به هم چې زنګ ورته وهلو، موږ ته ډوډۍ نه رسېږي، پوه شي موبایل به نه جګو. اول به ورته یو شپه یو ورځ به ورته خواري کوله، زنګونه به ورته وخل، زموږ موبایل به نه جګو. بیا به هم چې موبایل جګي، خالي دومره به چې تاسو غم خورم، نور به کیسه کې نه وو. بیا به هغې خفګانه لاړو، بلې ته به لاړو، بیا به هلته هم ډوډۍ نه راکول، اوبه هېڅ هم خلاص شو، پیسې هم راسره خلاص شوې. نو بیا په دې مشکل غر ته راورسېدو، مشکل غر کې غلو ډزې را باندې وکړې. نو یو فامیل ما سره وړوکی فامیل و، نو یو زما ورسره لاره کې ماشوم واغېستو، بیګ مې ورسره واغېستلو په لاره کې. نو غلو ډزې وکړلې، دغه سړی ورک شو، د فامیل سره چې کوم نفر و دا ورک شو. نو یو سېسرې ما سره پاتې شولې، نو چا وړلی هم نه سېسرې، خلکو سره پیسې هم نه وي، ما سره هم نه وي نور دومره، چې زه ځان ته هم څه شی واخلم، د سېسره ته اوبه واخلم، ماشوم دی تګ کېږي لاره کې. نو
خزه چې واخلي خو ما سره دا خزه لږ بلده شو چې ما سره بیک غستول او ماشوم ما سره غستول ما سره لږ ما باندې بلغه کول چې دا بیک سره واخلم ماشوم سره خو ما خزه ته داسې ونه چې مونږ باندې ډزې وشولې دا سې او مړه دې ورک شو خوند دې ورک شو نو ما له غبل موټر کې وختلو او کچ اکبر په زور وخه جوړه مخ ته پته باندې باندې راځي چې زه د سره مې سپیکر وکړ چې زه دې زویم نو خزه مې دې نه واغستله روانو سړی غلو ونیو خو نه پوهېږم پلس ونیو خو سړی ډیپورټ شو پامیل یوازې پات شو پامیل مې دې نه جګ کې ځان سره وړلو مې نو نیمۍ لارې ته راورسېدو بیا مونږ باندې غله روته غله چې روتلو ډزې وکړې دا پامیل ما نه ورک شو یو بیکشپه وه ورک شو دا بیک ما سره غاړه کې پاتې شلو بیک د ماشوم جامې وې نورو داسې لباسو زنانو خپل د خاوند لباس خوراک دغه کلچې ملچې راغستې نو بیک ما سره غاړه کې پاتې شو دا ورک شو ورک شو پسې وګرځېدم ما غلطه خو خو مونږ کچ اکبر راغې زه په ډانګي باندې وخلو ماته ته څنګه دلته ګرځې راګرځې چې وای وخلم نو زه روان شوم مانی زه ورک شو رانه بیک ما سره غاړه کې زه دومره ستړی شوم چې هغه بیک مې ملته خطا کې ځان سمې مې نه وړو ما سره خپل بیک بیخي دروند شولم بیک مې خطا کې چې ورسېدم هلته نو کچ اکبر راته زنګ واخلو چې تاسو لاره کې چا نه یې پذاب کړي دغه کچ اکبر ورور راته زنګ واخلو مانی دغسې تا مونږ سره یو خبره کړې وه دا ورور دې مونږ سره بله خبره شوه دا دې مونږ لاس کې کار نه دی وای چې زمونږ دغه افغانستان خالي خبره چلیږي نور خوا ته زمونږ خبره نه چلیږي وای چې مونږ زنګونه واخلو هغه مونږ چا خبره هم نه منله نو خو مانې زه صحیح ده روان شو بیم حرکت وکړې حرکت مو چې وکړې ورسېدلو خپل تهران ته ورسېدم ملګري ته مې زنګ واخلو مالې دغسې زه خو راورسېدم تهران ته اول زنګ نه جګو زنګونه پسې واخل زنګ نه جګو نو چې زنګ یې جګ نه کړې زه د کچ اکبر راواخېستم داسې تشناب کې واچولم ور را پسې روان کړې کل پیسې غوښتلې پیسې غوښتلې نو موبایل یې راکړې ملګري ته زنګونه وخت چې کله زنګ درته جګې پیسې والا کړي ملګري ته مې دوه شپې زنګ ونه وخل دوه ورځې زه په هماغې تشناب کې پروت وم زنګ مې ورته وخلو مال داسې زه خو رارسېدلی یم او ته زنګ نه جګې نو ما ته وې والا زه خو زه دلته مې کار هم دومره نه دی کړی او زه پیسې نه لرم بانه یې وکړه بانه یې وکړه راته هغه ملګري چې تاسو ویلې راشه ټول مصرف دې زه درکوم او هغه بانه وکړه ما ته ویلې زه پیسې نه لرم نشته را سره نو مالې تا خو ما ته ویلې چې زه دغسې راشه دلته پیسې زه درکوم هر څه نو مالې ولې داسې کوې وای نشته را سره اوس نشته را سره ما کور ته ولېږلې بانه یې وکړله خو مالې زه صحیح د موبایل مې پې کټ کړې مالې خیر دی که اوس پیسې راکړه مالې اوس ماته شپږ میلیونه راکړه اته میلیونه زه در ورسېدم زه به تاته دولس میلیونه درکوم مالې چې اوس زه سخت ریسار یم دلته وخیمې ټکۍ مې کله را پسې تشناب کې اچولی تشناب کې اچولی ما اوبه به یې نه راوړلې چیشا به نه راوړلو ما سره لس پنځلس تومن ور سره جب کې وو نو یو دانه بسکټ مې راواست ما پیسې ورکړې ما دا پنځه ویشت تومن ما سره دي دغه واخله په دې باندې بسکټ نه کېږي ما ته نه راوړلو بسکټ په دېرش تومن دی چې دا مې ورکړې ډوډۍ هم نه راوړله نو بیا یو مسافر په تېرېدو دغې خفګه کې هغه پیسې والا شو هغه سره له وچه ډوډۍ ایښې وه ډېره وخت نه ډوډۍ ورسره ایښې وه نو دا وچه ډوډۍ ورسره خو ما ورته زارۍ وکړې مانې خیر دا ډوډۍ ماته راکړه چې ولږېد لاس مې مانې ستونی در کوي نو ډوډۍ راکړه چې سخت نه وچه ډوډۍ بیا تا وخوړه اما هغه وچه ډوډۍ مې خوړله نو تشناب داسې اوبه پرتې وې ډو لوټکه کې نور اوبه م راسه شخصي نه وې هغه لوټکه اوبه مې راواخېستې بوتل کې مې واچولې ډېر د ولږېد لاس ما هغه اوبه وڅکلې تشناب اوبه وې لوټکه تشناب اوبه پکې وې لوټکه کې هغه اوبه ما وڅکلې ډوډۍ مې ورسره وچه خوړله هېڅ نه میده کېده خو بیا ملګري ته مې چې زنګ واخلو هغه جواب را نه کېده نو کور ته مې زنګ واخلو ما دغسې زه تشناب کې اچولی یم دا دوه ورځې کېږي نه ډوډۍ راکوي نه هېڅ هم نه راکوي او هېڅ هم نشته او پیسې غواړي څومره دي مانې ما ورسره اته میلیونه خبره کړې ده نو پیسې ورته والا کې ورور مې زنګ واخلو ته تشویش مه کوه خو ما درته ویلې چې ته مزه مزه خو لاړې بیا مون خبره دی ونه مله دا ولته ته مور هم خبره نه وه پلار هم خبر نه وه ته په خپل سر باندې لاړې نو مالې خو مجبوري وه اوس دغه کار وکړه چې پیسې راکړي ښه قدرمن لیدونکو خبرونه په دې برخه کې زو لنډه دمه اخلو دا چې بیا د کورنۍ نه پیسې ورته اوله کېږي او دا د تشناب څخه خوشې کېږي که نور هم تشناب کې بند پاتې کېږي دا قصه وروسته اورو بیرته راګرځو زموږ سره اوس
لیدن کو بیا هم خیر اغلاس در توای ما وقت مو په خیر د خبرون په دې برخه کې زو د هغه مسافر ورونو ویډیوګان ګورو چې موږ د واتس اپ د لار نه را لګلې دي بیر تر ګرځ زمنګ سره اوس نن نه داهله دا چې په کاچا کې دا راځي ترکی ته اوس موږ په حال مرز کې پراته یو مرز ډیر سخت دی واوریم شوې دي موږ د دې سلور ګیم او هل واورو والو خرو بیر ترا شو خاب گاتا یوی دومره وهله چې جګیدونه دي ما خپل سر ما دی ورانوي وشته بس اوختل ناممکن دی عمل ته اصول لوپ یو غټی پلار امور سره شپو کې دا ډیر شې دی خو ترکی ته مرازی سلامونه زیار مل جان اول قدم کې تا د دوم قدم کې د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو کارکونکو ته خدای دی وکي شروع او جوړ بو شو د صحت جامع وم پر تام وی منګه اتنه پر یاستو په ایران کې په مرداري کې د شمال په منځګه کې مسافر یاستو او بلا غورونه می خوایش د هیله دغه چې رواني دغه وسو کې لارو کې راځي مسافر کیږي خدای رسول ته وګوري مرادی کار نشته د مخپل دغه زمای د بیکار شو یم اسکار کې ولم اس بیکار شټی د ایران د ترکیو نوم ده د خپل وطن کې ځان د کار بار پیدا کی دغه منډیوالان دي منډیوال سوي لري صحیح خبر دا دغه منګه مرته شي کار نه نه سکار روزګار ایران کې نه د پاتې سختي زیاتی دي بدبختی زیاتی ده مغه غوډه دا یو کې دا ویډیو ټول مسافر ته ورسی کې کم سره روان دي دغه اوس وخت په مرزو کې مسافر دي او د یخ شپې تیری سوچ ترکی ته راځي وروره دا وای هلی وګوره دا وره کومه دا اچو دا وګوره دا هلو وګوره دا هل راځي کو زبا باندې سید کې ذات ټیس کې سید ته ودا غو سید نو له په برا شه یو کوټه نه راځي وروره چیرته زی وروره ترکی ته دغه چې څوک راځي زه ورته اول دا نشم کوم پاسپورټي راشه چې راځي دا حال به مې دا ګوډه ترونه هم کار نه کوي دا د افغانانو حل د شپې په دې کې پکړه و چې پولیس راځي خابګاته وګوري خافگاہ کے واچ علم اور رقم ہو گئے مدش پگ اور ماں ڈوڑے نہ کھڑے خافگاہ کے نن استلما ڈیرا یخ ہوا ڈیرا یخ ہوا ذاتی بیخیخ لش علم آگو تو مرتی خیر لگا کہ ڈوڑے خوراک ہے وہ تو افغانستان نہ منارات لے ڈوڑے نش تو منگ دا پیسے راہ لے گا مال بیا مرتی خیر لگو بہ خوراک ہے وہ بے امرا نکڑ لے خافگاہ کے دو سات ہو ماں خو یو ځوان ښه شو راته کومک یې وکړ پیسې را ولېږلې هغه ځنه را ووتم بالاخره راغلم د انډیوالانو اتاق ته دغله مې څلور پنځه ورځې کې دې اتاق کې بېخي مې زړه په تنګ دی کار نشته حیران پاتې یم څه وکړم بېخي مې زړه په تنګ دی کور کې مې د چا خبره ونه وله اول مور راته ویلې چې مه ځه ایران ته دغه خبره مې ونه منله راغلم ایران ته نه دلته کار شته اوس نه غریبي شته حیران پاتې یم زه څه وکړم بېرته اوس کرار اثر نه شه افغانستان ته لاړ شم هو ځوانانو د افغانستان ځوانانو بلیاز د خدای یو مړی غوچه ډوډۍ که افغانستان کې پاتې پیدا کیږي هغه وخوري او ایران ته مه راځئ دا زما دا یو بیان دی خدای روی ته وګوره ایران ته مه راځئ راغلم اوس در بدره یم د خلکو اتاق به اتاق ګرځم څه وکړم اوس بیا هم ښه راغلاست قدم لیدونکو تاسو د مسافر ورونو ویډیوګانې ولیدلې تاسو هم کولی شئ چې دمګړۍ د کار په ساحو کې یاستئ یا په خفګاګانو کې یاستئ مرزونو کې یاستئ له کومو ستونزو مشکلاتو سره چې هلته مخ یاستئ کوم ظلمونه در باندې کیږي کوم څه هلته په خپلو سترګو وینئ یا چې د افغانانو سره کوم ظلمونه کیږي کولی شئ ویډیوګانې وکوئ موږ ته را ولېږي او موږ به دا ویډیوګانې تاسو ته په همدې خپرونه کې نشروو زموږ د واټساپ شمیره ده 0 3 3 9 9 1 6 باندې راته ویډیوګانې را ولېږي او هغه مسافر وروڼه چې دغه سختو حالاتو څخه بیرته را ډیپورټ کیږي ګران وطن افغانستان ته راځي هغوی هم کولی شي په همدې شمیره را سره اړیکه ونیسي راشي پر آباد خپرونه کې را سره دمه شي او د خپلې مسافرۍ قصې را سره دلته وکوي بیرته راځو حیات الله ورور تاسو ته چې تشناب کې پاتې شي کورنۍ پیسې درته حواله کړي که نور هم دې قص سره ولې تاسو چې کور ته مې زنګ واخلو کور کې راته ویلې چې موږ خو اوس دومره پیسې نشته راسه وروره خو زه کوشش کوم چې نه قرض درته راواخلم نو وګرځېدو یو ورځ یو نیمه ورځ وګرځېدو چا قرض نه ورکول دومره کور کې دلته افغانستان کې چا قرض نه افغانستان کې چا قرض نه ورکو خلکو ته بچ ورغه خلکو ورته ما نشته خو ما باندې تل سخت نو وګه مو ما وال به مرکه ول چې یو ورځ یو سات په پیسې ځل شنو په ډنګ ور سره راب غي ډنګ ور به باندې وکړي سورې تا ته پیسې نه درلی نو وایت کچا بری د خلاص کې راغله اوس نو ور به مرکه کوم کور ته څنګه خپل مازی ډیر وخنه ما وګه مې ما وال مرکه تشناب کې ما شونه مزم نشته خو مې نشته خو زه خو نو پلار مې زنګ واخلو بل چا ته پیسې تیر واغستلې هغه کچا بری پیسې ولک ورکړي هغه چې ورکړي خو کچا بر ته پیسې ورکړي زه دې تشنام نه مستم نو ما ورته سنپ ته تاونی سي چې زه پیسې نه لرم سنپ پیسې ما نه 300 روپۍ غوښتلې دا ته موږ سنپ نه ستا میدان ازادي ته وړو
نو حالت دی خوشکو ته باید مونته چلو سر په نور مراګه د کاشک ورینا ما خورتوی ما سره د 15 تومن نه چغې مم تاسو ته بسکټ راته راوړی تاسو بسکټ راته نه وړو تاسو لپاره 10 شپې دی نو ما هیڅ چم نه خوړل تاسو ما ته وایي چلو سر تومن نه کما سره نشته څو ورځې وګې ویلته الته په دې تشناب کې چلو ورځې چولې ما دو ورځې چولې ما دو ورځې مې چورور پسې ګرځې درو پیسې پیدا کولې دو ورځې پاګې کې تیر شو ربانی څلو ورځې زه په تشناب کې چولې و چې ډوډۍ را سره ما غلو ټاک کله کې وې خو هغه مې خوړلې بس گزاره وکړه کېدله نو چې کله تشناب نه وستم سناب یې راته ونیول مرور ته مې بیا زنګ ونمالې دغسې 1000 روپۍ نورې ورته راولېږه افغانۍ چې سناب راته نه نیسي ما ته وایي زه همدلته خوش کړې مې که دلته اوس خوش کړم پلس مې نیسي چې میدان ازادي ده مې وایي چې هلته بیا نه نیسي خو چې هلته ورسېدم نو ما خپل بیک م غورځولې وو هلته لاره کې نو هېڅ شی را سره نه و خیرنو جامو کې ما ګردو واخلې مې وختانه هېڅ شی ما ماما مې ورباندې ونه کړې همداسې ووتم ما هم ته مې ونه تلمه نو چلته میدان ازادي کې خوش کړم 1000 روپۍ ورته نورې راولېږلې میدان ازادي کې خوش کړم نو بل ملګري ته مې زنګ واخلو ما دغسې زه خو راغلی یم تهران کې میدان ازادي کې یم ماته سناب راولېږه چې زه درځم زه خو په ډاډه وم چې ملګري باندې مې چې ماته به زنګونه وخل ته ماته به څه خدمت دي هر څه یې وروړه ما خواته راتللی شي هر څه زه دې په خدمت کې وه چې کله زه هلته ورسېدم میدان ازادي ته مالې زه دغسې تهران کې یم ماته سناب راولېږه زه چېرته درشم او یوه روپۍ هم نه لرم زنګ مې ورته وخلو ماته ویل زه خو دیزي کې نه یم او ته مانه ډېر لرې او هغه ما سره ډېر نږدې وو میدان ازادي کې ماته ویل چې زه میدان ازادۍ سره یم نو ته ما خواته نه شي راتللی هلته پلس نیسي او زه نه شم کوی تاته سناب در ولېږم خپل کار کوه خو مانه زه څه شو نو هغه ته مې وړو خو ګرځېدم هم هلته ګرځېدم را ګرځېدم هغې کوڅې نه وختم نو یو دوکاندار ته ورغلم ما زه دغسې افغانستان ته نوی مسافر راغلی یم او کار نشته راته څه شی وکړم هغه ځان سره کېنولم خو یو بوتل اوبه هم راکړلې او دانه کیک یې راکې ده وخوره چې دا مې وخوړو نو یو سړي ته زنګ واخلو وای راشه دته کار پیدا کړه خو هغه سړی راغی شپه دې بیا چیرته تېره کړه په سرکونو دې تېره کړه که یوه شپه مې همدې میدان ازادي کې وکړه همدې په سرک باندې ودو کلارې یوه شپه مې دلته وکړه سار چې جګ شوم سترګې مې سرې سرې کېدې نو بېخي حالات مې خراب شو نور نو لاړم دې دکاندار ته لاړم دکاندار بیا راته اوبه راکړلې یو کیک راکې ماته دلته کېنه هغه دکاندار دې راتو افغاني ملته فاملي تللی وو نو چې هغه اوبه راکړې بیا هغه یو سړي ته زنګ واخلو چې راشه دغه مسافر دې کار ورته پیدا کړه هماغه دکاندار ما سره خم وکړو بېته باندې لاره م جوړه کړې وه ما ته سړي ته زنګ واخلو راشه داسې مسافر مې کېنولی دی او کار ورته پیدا کړه سړی ما پسې راغی کار مې ورسره خو لاړم ورسره لاړم ورسره ماته دومره ونه وایي چې ته دومره ستړی وال دې خوړلې دي څه شی دې کړې ته یو دوه ورځې دلته راخت وکړه څنګه لاړم بس د کار جامې را واچولې ماته دا واغوندو زه لاړ شکار ته بار دی بار ووښه دا ډبل بیټ و دا شین بار کړه ډاکسنې ته ډاکسنې لاړه خو ډېر ستړی وم شیمه مره کې نه وه خو برابر مې شروع مې وکړه تر په اوله ورځې د شپې یوه بجه به کار مونږ کوو تر شپې یوه بجې پورې مونږ کار کوو په اوله ورځ باندې ماته دومره ونه چې لاړ شه اوده شه ډوډۍ دې څنګه کړې ډوډۍ دې خوړلې کنه ته مسافر راغلی ماته وایي کار کوه کار مې وکړه خو زه ستړی شوم داسې اوده شوم ساری بیا شپږ بجې راځي کړم کار ته نو یو جمعه مې ورسره همداسې کار وکړې ما ورته وایي چې زه خو پیسې نه لرم او دغه یو جمعه مې ورسره کار وکړې لکه پیسې ماته راکړې زه ځان ته اتاق ته خرچه هر څه راوړم ما څه اتاق کې دوه نفر افغاني وو هغه به ماته پیسې نه راکولې چې ته د اتاق خرچه د هغه بیچارهګان خپله مجبوره وو نه وې ورسره هغه ته مې نه ورکولې ما ته مې نه راکولې ما ورته وایي دغسې یو جمعه مې ورسره کار وکړې دوه ورځې دپاره ما پیسې راکړې دوه ورځو چې زه ځان ته هغه څه راوړم ډوډۍ راوړم د یخچال کې کېدم چې زه بیا خورم ما ته وایي پیسې نشته کور ته دې زنګ وخه کور نه ته پیسې راوړې وي نو زما په خوله باندې نو نه راتله کور ته مې چېواله کور کې م نشته نو کوم ځای کې کور کې نشته مانې زه دغسې د کور د مشکلاتو نه راغلم دلته او زه اوس کور ته زنګ وخم چې ما ته پیسې راولېږئ پیسې راولېږئ نشته کور کې مانې وینا کور ته دې زنګ وخم ما سم نشته بیا ما دفتر ته م رانه شي همالته کار کوه زه یو میاشت بعد یوه نیمه میاشت بعد درځمه تاسو سره حساب کوم د ما دفتر ته م راځئ خو زه سیده که مجبور هم کار مې ورسره شروع کړې که هو نو یو ملګری مې دی هغه ته مې زنګ وخوړه ما پیسې راولېږه نو هغه راته وایي زه سیده زه به یو 2000 روپۍ در ولېږم 2000 روپۍ راولېږلې هغې نه 1,000,000 روپۍ جوړې شوې 1,000,000 خو په دې 1,000,000 باندې ما دوه هفتې ګزاره کوله یو دوه هفتې مې کار وکړه خو دا مې 1,000,000 هم راڅخه خلاص شوې بیا لاړه ما تقریبا
دی دغه سره یو میش وتله کار صاحب سره ما ورته پیسې راکړه چې پلار مې قرضاره دی هغه 3000 روپۍ ماته راغستې وې چې دا واخله او لاړ شې پرې نو هغه 3000 روپۍ ماته راواخېستې مارې زه هغه سړی پیسې مې ته غواړي هره ورځ به کور ته پسې راتلو چې ماته پیسې راکړه مارې دا راکړه چې پلار مې مالته رسار دی دا پیسې ور ولېږم نو ماته یې اوس راسه نشته خو پندې کې 15 ورځې نور هم تېرې شوې پلار مې زنګونه وکړل چې پیسې راولېږه پیسې راولېږه چې دلته زیره سرکړی مې سړي مانه پیسې غواړي بالاخره څه وشول دلته در سره سړي پیسې درکړې وې شړلې څه وشول سړي راته وی چې زه پیسې که غواړي نو 2 میاشتې به نور هم کار کوي زه به تاته 3.5 میاشتې پیسې درکړم ما ته خو ما سره چل کوي د 1 میاشتې پیسې نه راکوي 3.5 میاشتې پیسې به څنګه راکوي خو سړي ماته وی ښه په چوبه دغه ځینه وځي پیسې غواړي اوس پلس ته زنګ وخمه او درپسې راځي وړي دي او وته هم رانه نه شي د ځینه ما سره به دغه 15 ورځې نور هم کار کوي 1 میاشت 15 ورځې مې تېرې شوې به دا 15 ورځې به نور هم راسه کار کوي چې ځکه ما کار بند دی نو 15 ورځې مې خو نور هم کار به راسه کوي او پیسې هم نشته در سره اوس نه راته وایم چې ما در پرته به رانه شي خو مارې زه سیده 15 ورځې نور هم سره کار کوم چې ما پلس ته زنګ ونه وخې چې اوس مې ډیپورټ نه کړي دومره مصرف مې هم کړی هر څه مې کړي سختۍ مې هم لیدلی نو مارې پلس ته زنګ مه وخه زه کار کوم سره دا 15 ورځې ما زه مفته کار کوم سره مې پیسې هم راکوم ښه څه وشول اوس 15 ورځې کار دی وکړه بیا کمې خو لاړ 15 ورځې کار مې وکړه نور ته وتښتېدم نور هم نه پرېښودم وتښتېدم ماتې چې وتښتېدم خو ګرځېدم ګرځېدم پلار ته مې زنګ وهلم داسې دلته خلکو باندې کار هم کوي پیسې نه ورکوي ما دې داسې یو کچاک بس سره خبره وکړه چې ترکیه ته مې واړئ مارې ترکیه کې شاید کارونه لښې نو لارې ما ته هلکانو ویلې لارې اسانه دي ځه مانې ما ومنله ځه چې زه ومنې نو ملګري دوه درې دانې نور هم راسره وو خو حرکت هم وکړې ترکیه ته پلار مې پیسې راواستې کچاک اکبر ته چې نیمې اوس درکړم نیمې مو چې هلته ورسېدو چې کله کار کوو تا ته به پیسې درکوي خو کچاک اکبر مو څه ومنله خو پلار مې ما ته هم پیسې راولېږلې لږ نور هم دومره پیسې هم راسه نه وې چلو 5000 روپۍ راسره وو په دې لاره ما حرکت وکړې چې حرکت مې وکړې نو کرګوش مرض باندې اړولو دلته چې کله ودرولو خفګا کې ناستو نو خفګا ته یې وړلو کرګوش مرض کې نو خپله رابلد ورک شو موږ دې خفګا کې نولو رابلد ورک شو درې څلور دقیقې بعد د موټرو غرار شو داکس نه وي یو 10 نفر پکې ناستو راغله کته شو مخونه پټ و ډېر وحشتناک خلکو راکته شو بلوچیانو نو موږ ته ویلې جګ شئ جګې کړو ودرولو مخونه مې واړوئ مخونه یو بغل ته دیوال باندې چپای کړلو دیوال ته نو لاسونه نه باندې وتړل او موږ ته خبرې مه کوئ دې خلکو جګ کړلو نو ویوړلو بلې خفګا ته او ټلیفونونه هم رانه واغستل جامې هم راته وسوځول یار غلو موږ ته ویل اوله کې موږ ته ویلې چې موږ غله نه یو موږ دغسې کچا اکبر رالیږلي یو دا ترکیه په مرز کې په خفګاګانو کې دا کار تاسو سره وشو لیدونکو زه خبرونه په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدونکو بیا هم ښه راغلاست وخت مو په خیر بیرته راځو حیات الله ورور تاسو ته چې غلو بالاخره در سره وکول دا رابلدانو در پسې راوستل خغلول ادرس چا ورک دی کچا اکبر په خرڅ کړیو په 25 میلیونه په خرڅ کړیو نو غلو مونږ ونی ولو مونږ ته ویل تاسو مونږ ته 1.5 میلیونه راکوي تاسو مونږ ار یو په 25 میلیونه اغسته نو دی وخت کې ما ورته خبره وکړه مالی زه دغه سي مجبورې نه راغلم زه 10 روپۍ جب کنه لرم راشي مالی تلاشي مې واخلې هر څه مې واخلې موبایلونه مې د هر څه چې اخلې واخلې نو ماته ویل زه تاسو نه پېژنم زه تاسو پیسې نه پېژنم ماته کار ځینې کوي پیدا کوي نو مالې ماس نشته یو دانه چې ما ورته ماس نشته راغې په لغته باندې وخلم چپای کړلم نو بیا بیا راته باندې ماته خبرې مه کوه غلی کښېنه نو زه غلی کښېناستم نو هلکانو باندې والو شروع وکړه ډارولو ارې والک به یې وخلو ارې والک به یې وخلو مالې نشته پیسې موږ سره چې مالې هر څومره وخی چې نشته نشته نو بیا نشته مالې او نشته پیسې نو ویډیوګانې وښودلې مخابرې هم ورسره نورو غلو ته مخابرې وکړې چې راشي دغسې مسافر هم نیولي نو موږ ته پیسې راکړه چې دا واخلئ زموږ مخکې مخابره ورته وکړه نو هغه ورته وی زه سیده موږ درپسې درځو دغه 10-15 دقیقې بعد درپسې درځو نو چې کله دې ځنه
کینولو نو مونږ ته ویډیوګانې خوځلې چې دوی غلو ته مرکو خو هغې نه مونږ ته پیسې را کوي خبرې درته دوی غلو ته مرکو دا درنه لاسونه هم کټ کوي خپې هم درنه کټ کوي نو غوږونه هم درنه کټ کوي نوکان درنه وباسي واقعیت نوکان ایستل خلکو نه مونږ ته ویډیوګانې خوځلې دا ګورئ دغسې سیخ به یې سر کوو سیخ به یې راواخیستلو اور کې به یې سور کې نو په غوښه به یې درته کېښودلو جامې به یې درنه ایستلی وي نو په ملا به یې درته سیخ کېښود لاسو کې ګوتو کې به درته سیخ کېښود سور نو ویډیو به یې درنه کول هغه به دې پلار ته رالېږله ورور ته به دې رالېږله چې دغه واخلئ ویډیو وګورئ پیسې راولېږئ که نه بل ځل یې درته د ستونو کې دا سیخ تېرو ورته پیسې ورته راولېږئ نو پلار به مې هلته جړل چې څه دې وس نه کېده نور څه ځکه ټولو ته یې ویلو پیسې راکړې چا نه وې ورکړې نور دې وس نه څه نه پوره کېده خو غلو کینولي وخل به یې راکوله هره ورځ وخل تا ویډیو بیا کور ته ولېږله او زما ویډیو مې کور ته رالېږلې وه نو ډېر خو چې هغه نورو غلو ته ورغلو مونږ لاس خطرناک دوی ورکړې هغو غلو ته دوی ته پیسې ور نه کړې دوی ته پیسې ور نه کړې نورو غلو ته یې ورکړو نور غلو را ونیولو نو اوله کې خو الله کړ خو داسې ډنګي ورسره دوی پانو غلو خرڅ کړی نور غلو خو الله کړ به نور سمي وخلو نو کېنولو نو دی وخت خو چې به پلس راغله پلس خبر شو چې دلته مسافر نیولې غلو پلس دې پوسټون حرکت شو داسې وکړل غلو وتښتید غلو چې وتښتید نو زه ډېر روان وخلو وا پلس دغه غلو دوه چاګانی وخلو ما دې خپې ته دیخ پیت و خلا ما دلته و چاکوی دلته و خلا ما چاکو گانو و خلا چاکو گانو و خلا ما ما زد سراجی شو ما وقتی من سپری سینش تا خیر ده و پریم ده مالی ده خدای به خاطرم پری ده و من خدای نپیجنو من خالی پیسی پیجنو سو آشن گونت و بیخی خبرم نپیدم من خدای نپیجنو من خالی پیسی پیجنو من تا پیسی راک آشی زمان خدای نمی ورتا واقع است بس چاکوی رو آشن دو دانی چاکو گانی دیخ پیت و خلا یه و دنای دلته و خلا ما چیوای و خلا ما نو زب زان پوینش ما اوگریز دم چې وګرځېدم نو مسافر یو دم چغې کړې چې مړ شو ده دا مړ شو نور یې زړه جګ کړم داسې اوبه یې راباندې واچولې خو لږ په دغه کښې شوم دې وخت پلس را کښته شو پوستو نه ډزې وکړلې غله وتښتېده غله وتښتېده نو دماغ پې نه وینه تلل دغې پلس ته وې مالې دسمال چې شراکه لږ اوبه را کړه چې بیخي وضعیت مې خرابه دی مړ کېږم دسمال مې تاو کېدی ځنه نو خپې نه دسمال یې نه را کولو ملګري مې دسمال خپل غوڅ کې ما ته یې را کړې خپې نه مې وتړلو دلته مې دسمال ونیو دې ځبانې نو یو پلس ته مې ویم داسې خالي دا لاس مې هم نهشي جګولی دومره بېهوشه شوی وم چې مالې لږ اوبه را کړه هغه ما ته دا اوبه را کړې ما چې څنګه دا اوبه د خولې ته ونیولې همدې وخت کښې د بوتل باندې لغته را کړه درج کې د خولې نه مې وینې روانې شوې پولیس پلس لغته را کړه ما ته ویل ته اوبه هم څکې مونږ هوټل ته را وستې چې شته هم را وستې خولې ته یې لغته را کړه د خولې نه مې وینې نور هم روانې شوې خو چپه کړم ښه لغته یې هم را کړلې نو ما وایي ولې تاسو مونږ وښې وایه تاسو چېشته زمونږ وطن ته راځئ ولې خپل وطن نه جوړوئ چېشته دلته راځئ چېشته پاره راځئ مونږ ورته کار نشته کار ته راغلي وو وایه تاسو زمونږ وطن هم بدبخته کوئ او داسې کوئ مونږ ورته وایي مونږ کار ته راغلي وو غریبۍ ته راغلي وو خبرې مه کوئ خبرو ته مې نه پرېښودو خو دې پلس ونیولو نو رای وستلو بېرته ایران مارس ته ایران مارس کښې خوشې کړو ایران مارس کښې چې خوشې کړلو نو بېرته کچاکبر راغی وایه تاسو ته خو ما ګیم درکړی وو خو تاسو قسمت کار ونه کړې وانه وختلی که ما خو ګیم درکړی وو رابلد مونږ سلیګلی وار څه مې سلیګلي وو رابلد مونږ نه پټ شوی نیمۍ لاره کښې نو دې کچاکبر مونږ ته وایي تاسو به اوه ګیمه پوره کوئ او زه به از ما پلار کور کښې ویډیو لیدلې وه نو جړل به یې را ته ما ته زنګ مې ورته وخل ما داسې پلار زه وروغ جوړ یم ما باندې چې نه دی شوی او زه ډېر دومره درد لاس مې خبرې نه شو کوی ځکه چې وینې رانه روانې وي وینې رانه روانې وي ما مې پلار ته وی مالې ما ته اوس داسې وچشه وکړه چې زه کور ته بېرته در شم هغه حالات کښې چې ته زخمي ولې د مرګ او د ژوند تر منځ راګیر ولې کورنۍ مور څوک دې سترګو ته درېده مور به مې ډېره یادېده دوه میاشتې مې مور نه وه لیدلې ما به ورته ویلې چې زه مور خبرېدله ستا د حالات څخه چې په تا دومره ظلم ده اوله کښې نه خبرېده چې کله ویډیو ور ولېږله خبره شوې وه ما ته ویلې زویه چې هر څنګه کېږي بېرته را شه ما مې کچاکبر ته وی چې زه غواړم چې لاړ شم کور ته نو راغی کچاکبر په ما خوږ ځان باندې نور هم وخلم ما ته ویل ته به وږیمه پوره کوې تا باندې ما دلته خرچه کړې ده پیسې مې در باندې لګېدلې ته مې دې چې پرې راوستې ته څنګه کور ته ځې
نو ما دومره خپل واسه کې بیرته نه وځي بیرته کورته خپل کورته راشه ما ته تا باندې موږ پیسې لګولې دي او تا باندې موږ غواړو چې تپونه دغه څه ولوینې تی نه روانه ما سی وینې تی روانه وي هیڅ نه روختون ته دوا مواد چا درنه شم نو هیڅ شم نو دومره شو چې بيخي خپل کار نه کوو وینړې راتله خپل کار نه کوو ما ته د کش کش بزی په پروت پروت بزی خو تا باندې ما پیسې مصرف کړې ته بزی اتمن نو ما لري خیر دې ما کوړه ورسو چې د پیسې دې زدار کومه زړه پیدا کومه د کومې ما باندې لګولې دا زدار کوم خو ته ما خالي اوس کوړه ورسو زه خو نه رسم په دې لاس کې څنګه لاړ شم ته ما لګي ما ته خبرې بنه کړې ډېرې او زه به په دې مرز باندې ور واچولو نو نشمت له مور جړل مې مور تر چې مې مور ته خلې چې نشمت له ما کوړه ور ولګې بیرته نو ما ته ویلې چې کورته دې نه لګو مور مې همدا یو میسج راته پرېښو چې ته رانغلې بس شاید دما مر ته بېرته راوګرځېږي زه به نه یم پلار مې هم همداسې خبرې راته کولې ما مې ورور ته ویلې مالې کور کې دومره مور دې خبرې دې زړه ته څه درول مور چې مې راته وویل چې ته راځې زه به نه یم مړه به یم بیا به ما ونه ګورې دما قبر ته به بیا راځي دا خبره چې ما واورېده په زخمي حالات کې زه نو په ځان نه یم پوه شوی چې ما هېڅ هغه والو نه یاده وتلي وو خو دا خبره دردولم والو به نه دردولم دې خبرې به دردولم درد به یې راکوم چې ما ته ویل ته به ما قبر ته راځې به نو دې خبرې ډېرې دردولم په هغه والو دومره نه وم په دې باندې وم چې زه به واقعیت مور وګورم بیا یا به ما وګورې وو به مې نه ګورې څنګه به دا امید دې و چې ته به ژوندی بېرته کور ته راشې هېڅ مالی که لاړم شم زما ځان به کانه کې زه به پل جم پروت به یم دومره مې ځان نه تمه نه وه چې زه به روغ شم یا څنګه به شم خو بیا چې ډیز نه ویوړلو روانې کړلو بل ځل خو زه خوږم وم هر څه وم بیا په دې پوسته باندې واړولو خو څلورې ساعته مزل هم نور هم وکړې دویم ګی کې ګی هم چې واخلو په دوم کې هم کوم ترکی خاورې ته واوښتئ ترکی خاورې ته واوښتې وو نوره دلته پلس بیا پوستونه رامنډې کړې ونیولو پلس چې ونیولو نو ټولې داسې په قطار کې ودرولو نو هغه لکان قطار کې ولاړو نو زه دې قطار کې نه شم ودرېدی زما خپه خوږ وه خپه مې سې وغځوله کېناستم چې کېناستم په دې ما ته خپه باندې بیا لغت راکړله وی وخلم په لغتو باندې ما ته ویل څنګه چې نه شي راتلی چیشته راځي ودرېږه نه یې ودرېږه په قطار کې زه نه شم ودرېدی نو چې نه شم ما ورته زه نه شم ودرېدم بیا ته ما سره سرزوري کوي ما سره شوخي کوي نو داسې یو پیپې راواخېست دوه نفر راغله یو لغتې را خولې ته راکولې بل په دې خېټه کې لغت راکولې ما ته ویل جګ شه ودرېږه بیا ته ولاړې نو ما ورته زه نه شم ودرېدی خو په زوره باندې ودرولم هغه ملګرو مې ویلي ودرېږه چې خبرې اوسه مه کوه چې نور دې مخې ودرېږه ودرېدی هم نه شوم خو بس ولاړم بیا را ونیولو بیا را دې مرض ته راوړلو را دې مرض کړلو ایران خاورې ته وسپارلو ایران خاورې ته چې وسپارلو ته ایران پلس ونیولو بیا ایران پلس ته ډزې وکړلې ایران پلس ته مونږ یې ونیولو ایران پلس چې ونیولو نو ایران پلس مونږ ته ویلې تاسو به مونږ ته څلور څلور میلیونه روپۍ راکوئ چې تاسو مونږ بیرته خفګاه ته ویسو او خوشې مو کړو ترکی پولیسو چې ګیر کړی دوم ځل چې ګیر کړی که دا لومړی دویم ځلو دوم ځل چې ګیر کړی نو تاسو نه ګوتې نه وي اخیستې بایومټریک کړې نه وای نه بایومټریک ته نه وړي را دې مرض کړو په دا دوم ځل چې ګیر کړی ټولې بیرته راواړولې ټولې دغسې وهل ټولې بیرته وهل وهل به تاسو په درېیم ځل بیا سمه ده ګینو له ستاسو رابلت قاچاقبر څه ویلې چې بیا به ګې موهي کا مونږ ته مونږ خو خپله قاچاقبر نه پرېښودو چې مونږ کور ته راغلی مونږ ته وایي تاسو په زور یې در باندې که ته مړ کېدلې مې له ګېم ووهه هلته وینې درنه روان وي په چاقوګانې وخلې دوی ویلې چې ګېم ووهه بلکل مونږ ته به ویل چې تاسو باندې مونږ مصرف کړی دی تاسو نه پرېږدو چې کور ته لاړ شئ تاسو به نخې لس ګېمه پوره کوئ نو بیا به تاسو هلله کور ته ځئ یعنی د دوی زړه و چې هملته مړه شئ داسې مړه شئ ښه لیدونکو زه لنډه دمه اخلو بېرته راګرځو زموږ سره اوسئ قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر بیا هم هغه مسافرونه چې دم ګړی زموږ خپرونه ګوري د کار په ساحو کې دي هلته له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ یاستئ کوم ظلمونه در باندې کیږي کولی شئ خپلې ویډیوګانې وکوئ موږ ته راولېږي موږ پر بعد خپرونه کې تاسو ته نشروو او هغه مسافرونه چې تازه د دغو سختو لارو نه راډیپورټ شوي دي د یونان بلغار سربیا ترکیې مرزونو د دو ځایونو څخه راغلي دي
کم ظلمونه چې په دوی باندې په لارو کې شوي دي. تاسو هم کولی شئ په همدې شمېره را سره اړیکه ونیسئ او راشئ پر آباد خبرونه کې را سره دمه شئ. زموږ د واټساپ شمېره 0 3 3 9 1 1 2 باندې را سره اړیکه ونیسئ او راشئ پر آباد خبرونه کې را سره دمه شئ او د دې ستړي سفر قصې را سره وکوئ. بیرته راځو حیات الله ورور تاسو ته چې په دغه ګیم باندې هم پولیس ونیولې راوړولې د ایران خاورې ته. دلته مو تصمیم څه ونیو چې کور ته راشئ بیرته که بیا هم رابلد ویلې چې لس ګیمه به پوره کوئ؟ چې ایران پلس مونږ ونیولو نو بیا رابلد ورسره نهشو مخکې کېدی. ایران پلس دا ویلې چې تاسو مونږ ډیپورټ کوو خو پیسې راولېږئ. دومره پیسې خو ما ایران کې مې بیا یو د تر ورځو هغه ته مې زنګ واخلو مالې ماته پیسې راولېږه چې زه زما کور ته دلته نیولی یم. خرچه رسه نشته. هغه چې موټر کې درخېږي پیسې در نه اخلي بیا 450 در نه اخلي بیا د ایراد خاورې ته راوړي. هغو ته مې زنګ وکړو خو پیسې راولېږلې. راغلم ایراد ته. ایراد نه مې ټکټ وکړې کور ته لاړم. کور ته خبر کړی و چې زه راځم؟ کور مې خبر کړی نه و چې زه راځم. ځکه چې زه خو ګومه یو ورور ته مې زنګ واخلو ما دغسې زه په کابل ته راورسېدم او ننګرهار ته در روان یم. او ته دومره وکړه چې خالي دغې لاندې دواخانو پورې ځان نه ورسئ چې دا خپه مې ده او میکروبي شوې ده. مور ته مې ونه چې زه داسې راغلی دی خوږ دی چې ما کله روغ شوم نو خیر بیا به ورشم. دلته ښار کې به اتاق ونیسم چېرته. کله مې خپې روغ شوې جوړ شوم مور به بیا وګورم. ما ته وی نه دلته نورم خرابېږي او یخ دی. تا کله چې ننګرهار ته ورسېدلې تا ویلې چې زما زخمونه جوړ شي بیا به زه مور ته ورشم. او زه به مور ته اوس مور پوښتنه کوي زه به ورته یم چې څومره وخت بعد راځم. ما زه څه وخت بعد راځم همداسې مې ورته ویل. ورور مې وویل نه دلته نورم خرابېږي دوا به درته کوو کور ته وخېږه. زما پیسې مې ټولې په وینو وې نو خوږ ومه ډېر پاسپانونه وو خوله مې غاښونه مې کاږه واږه وو. چې ورغلم کور ته ننوتم ته مور مې وکته. مور دومره نه شي کوه چې ما موچي کې مثال غېږ کې مې ونیسي. مور مې ډېر وضعیت یې خراب شو وغورځېده نو ان ما پرې روانه رسېده. په هماغه زخمي کالي په وینو ول په دې حالاتو رننوتلې؟ کالي مې پکړې وو خو بیا مینه تتله پاسمان نه وینه راوتله. پاسمان نه وینه راوتله خو چې زه مې کله مور وکتلم نو هغې نه شي کوه چې ما خواته راشي او ما وګوري. مور مې هملته ذوب شه. مور مې ذوب شه نو ورور مې لاس نه ونیولم. بوتلم کټ کې کېنولم بلستنه را باندې واچوله. ډېر یخ مې نیولم او هېڅ ماته ځمکې ته ځای نه را کوه چې اوس مې مور باندې مانې شی ونه شي. مور مې څنګه ده نو مور مې جیګ کړه. ډاکټر یې ورته راوستلو. فشار یې ډېر جیګ شه او سیرم یې ورته ولګو هغې ولګو. هغه تکلیف مې اوس هم مور مې ښه نه ده ستا د زخمونو په وجه اوس هم ښه نه ده. هغې ته تکلیف پیدا شوی دی اوس ډېره دردېږي چې ماته ګوري. هره دکه جاړي زنګ نه ته وخي هره دکه جاړي. یو دکه مې باندې اوس نه پرېږدي چې ځکه مور مې وضعیت یې ښه نه و. هماغه زه چې تللی یم وضعیت یې بیخي خراب شوی دی. بیخي خبرو نه اولیدلې ده. کله چې راغلی کور ته مور سره مخ شولې؟ پلار راغی بیا پلار سره مخ شوې؟ پلار سره مخ هم مخ شوم. پلار مې سترګو نه اوښکې تللې. کلکې غېږ کې ونیولم. ما ته زه پیسې خیر دی پیسې به بیا پیدا شي ښه شو ته راغلې راته. نو پلار مې ډېر سترګې سرې سرې شوې اوښکې تللې راته. نو ما ته ویلې چې تاته ما سره به دې مشوره کړې وای یو ځل. ما درته ویل چې مه ځه. نو ته دومره مجبورۍ پسې اغست وطن دې ورته پرېښود لاړلې. مالې پلار مجبور وم نور نه کېدو. والته چې لاړو خپله په خپلو سترګو مې د حالات ولیده. نو مونږ ویلې دلته هم څه نشته. دلته افغانۍ هېڅ قدر نه لري. دلته هېڅ انسان دلته انسان نه ښکاري ورته. نو ټول خالي پیسه پېژني. نو کار در باندې کوي پیسه نه در کوي. داسې یو سخت کارونه در وکوي چې خپله ایرانیان خپله کاري چې هغه 3 ساعته کوي تا باندې 4 ساعته هغه کار کوي. ډېره زیاته مننه حیات الله ورور چې راغلې خپرونه کې را سره برخه واخیستله. دا چې خپلې کورنۍ ته راورسېدلې ژوندی راغلې خیر زخمونو ټپونه به دې انشاءالله ښه شوي نور به هم ښه شي. او بس الله دې د هر ځوان په خپل وطن باندې ثواب وکړي.
ډیر مننه سلامت اوسئ خوشاله اوسئ. قدر مولیدونکو له تاسو هم مننه کوم چې د خبرونو تر پای شیبوم را سره ملتیا وکړه او رباط خبرونه مو را سره تر پای ولیدله. تر بیا هم په لویو بخښونکو مهربانه خدای سپارم هر چې ته چاسې خوشاله او سوکاله ژوند د خدای په امان ښه وخت. لا لدلمو مننه.